اولاد نه کېدو، هغه یو ملا له لاړو او ملا ور سره ډیر زیات شرمناک کار وکړو. که غواړی چې تاسو هم د دغه کیسې نه خبر شئ، نو دا ویډیو سره تر اخره پورې وګورئ، او که زموږ چینل باندې نوی زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. ملګرو، موږ په یو داسې ځای کې وخت تېرو چې بعضې وخت کې داسې خبرونه اورو چې زموږ زړه پې ډیر زیات خپه شي، او تاسو ته به دا هم پته وي چې نن سبا خلک ډیر زیات ناپوه دي، او په ناپوهتۍ کې داسې کارو کې چې ډیر زیات وشرمیږي. د پېښور په یو ځای کې چې نوم یې درته ناخلم، ارته کې د یوې ښځې بچي نه کېدل، نو بیا څه وکړل چې خاوند یې دویم واده وکړو او بنې پې راوستله. نو چې کله ښځه ډیره زیاته مجبوره شوه او نه غوښتل چې خاوند مې دویم واده وکړي، نو یو داسې ملا له لاړه چې هغه ماله دا مسله حل کړي، مطلب زما بیا اولاد وشي. نو هغه ورته وویل ته ما سره غلط کار وکړه، نو بیا به ستا ماشوم وشي. او هغه ښځه دومره ناپوهه وه چې دغه ملا سره دغه غلط کار وکړو. نو دوستانو، هغه وخت کې چې ښځه ملا له راغلي وه، نو هغه وخت کې د خاوند ملګري هم هلته موجود وو، او هغوی خاوند ته ټلیفون وکړو. بیا چې خاوند رالو، هغه ښځه مړه کړه. ملګرو، نن سبا څومره ناپوهه وخت ده، او دا خلک څومره ناپوهه دي چې هر څه د الله پاک نه غواړي، د انسان نه غواړي، او دوی ته دا پته نشته چې د انسان نه نه کیږي او د الله تعالی نه کیږي، مطلب هر کار الله تعالی کولی شي، انسان یو کار هم نشي کولی. ملګرو، تاسو د داسې خلکو باره کې سوال غواړئ، موږ ته لاندې په کمنټ کې ضرور نه ضرور ولیکئ. دا وه زموږ نن ویډیو، تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم.